Dalla tazza da cacare, mamma. Dalla tazza da cacare. Marco, la resa. La resa. Sabata hai scappato da casa la ricchezza. Apare ti piace molto. Apparendo al calegio, apparendo a metana goro. Iane, mogli la ricchezza. Bada la resa. Vada regai. Sama sua. Vada regai. Tu devi mogli la caraca. Mogli caraca. Atas malurda. Adadum rabahaya da chekhpal mak patol shwan ke chata nah karave azad de flariam ay ausul me andek na paydar shwa chada de zira basar da olvi orta me uel chata mak de ausul karaka khwarsa me chun wael amma khira ta karana ka atira sharmigi mak de karaka nyela sa moro ka parik ta chata de ni ushala insan eta se mak odarega otok tim bakha bani soy allah or me hayata odarega jela ka wata ke dala odarega ba khabara na pohege o sa pomosi batak ta shwo آف آف آسنیا آلوری زمالا سونو آب بکو هم خارک کوا اتا مدوی سوکڑا اتا پی خیلی ونی شوی ها اما در حیزا برین خودا زنور لبا نکو زر کوا چی دا مڈایل مخینا لری کو دیم خاتونو دی پر اکتیا چی مونگ تا موسی بات جوڑ کرائی ها زر کوا کو در ای گئی دویل ما خیلی را کهی حرفا مادا حضر کهو پیراداران دیر دی هم دوم را کسان بدن نه همی قوانان سای کده هم نپوهی گو چطوران رو در دایمشا چیر تصدیر دا کار سخت شو ماشا اپا دا سران آوراز که اپریت که اول سام کار ندائه یعنی دیزان واجه نخونده دائه اکا پتا ماشا چی تیارا شه نکی گی داکتر کم کسان چا منگ واجه لیکا آقوی پیدا که بیا منگ سخت سلو تا هم نپریده ازده دروازی پیرا داران ختم وام او رستا بیا تاثیرا شه اصله آرام آسا دا کار پزور سرانا با اقل سر ترسه که و دا کار آسانا دیورو را زده کار ختم وام اصلی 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 دننه مې ورور ده دغلی دو ته راغلی یم جلې په یوه ځان دلته څه کوي دلې دې ځای نه راغلی یم ما پرېږدې دننه لاړ شم رانګ دې شا تا ورور څوک دی مخته کاراکا چې موږ یو ځل وګورو مخته کاراکا مخته کاراکا جلې دا شرفانو رازای رازای داکتر اصلی زمان زدن او گی سبا خواندن سیم توران ولکان دلگه مشر را چایی کماندان سه مگ بوش گوره مگ بوش گوره توران ولکان چیر تا دای مگ نپویی کماندان سه نپویی گو چیر تا دای شاتلار شایی
توران والکان توران والکان والکانا والکانا مدنان صاحب شاتل آشا قماندان صاحب خیه خیم خدای ندیر شکر کام ستاو در دلگی مشر رجایی بیولو تر آقلیو دلگی مشر چرتا دای آقا مر شو تو حلو حلو مرکه آقا هم زماد استرگو پولانده زرکاوا زرکاوا زو زرکاوا کدوی پوشی چیز مقابل لوری سرکار کم تبا باشم زرکاوا زرکاوا Udukana, dal tamra kigu. Hala zar kavoy. Kamaklano, abrukay, jodaregay. Kamaklano. څنګه دا اصلا ښه ده اسامه ده دېږنه مه کوئ دومره مهمه خبره نه ده یو معمولي ټاپ دی اوزغمه پریمې ده وروره د شاهین لپاره هم جنګېږم د دوو کسانو پر ځای جنګېږم جنجات مو وایه اصلي شاهین نور نشته په دې پوه شه که غواړې چې هم ځان ووژنې او هم موږ نو دوام ورکړه خو که زه ستا پر ځای اوسم خپل عقل نه کار اخلم جلیلا سما ده ډیر فشار پې مه راوړه اصلی ته هم په خدای توکل وکړه که په قضي ډول ځان د مرګ خولې ته وغورځوې نو خدای به بیا د دې کار حساب درسره وکړي پوه شوې ها غواړم چې شهیده شم او د شاهین څنګ ته لاړه شم د همدې له امله زه اصلی که ته غواړې چې شهیده شې نو ځان د مرګ خولې کې مه ورکوه څه چې موږ ته خدای په برخه کړي وي په هغه باید صبر وکړه اصلی پوه شوې خدای دې له تا نه راضي شي وروره له دې نه وروسته په ځان ډېر پام کوم جلیلا زر کوه چاودېدونکي توکي ځای پر ځای کړه پر ځای کې قمندان صاحب زر کوه بندیان وباسه زر کوه زر کوه زر کوه زر کوه زر کوه زرکوی بندیان و ماست زرکوی حالا زرکوی حالا مخکشای زرکوی حالا اسامه دا قماندان صاحب حالا زرکوی زرکوی جلیلا جلیلا زرکاوی دې خواته راشه چې وخت ته پیړه وهل شي
دلیل اصلی سره باید مرسته وکړو. کمانډان صاحب، دوی موږ ته اخیستلو ته نه پرېږدي. جلیلا، دا څه کوي؟ هلته کوي چې ګدړان ووژنې. کمانډان صاحب، زه خو وایم چې ما بازار ته لېږلی یم. ورته وګوره، ټول یې ختم کړه. ډېره زړوره چې دی. ڈاکٹر ازر کا بابو سو ڈر کا ڈاکٹر دوران پاتے شو کمانڈر صاحب دغه د راتلونکو کوم دنا پیدا شو کوم ځان سره جاري لا ډیر غاڼه کوم دا ډیر الله کچې دا به کله نن شو ته ها د ځان هیندې مړه کې دا نو اوسه دا به کې به بار وشه کماندان صاحب کماندان صاحب دوران ولکان میرا واسطا شفا دی وی ولکان از وی جوان دیو سی کماندان صاحب اڈل گئی مشر رجائی شہید شو لبا دا مرغا کماندان صاحب آغور از ایلان و آغا سنگا وو باشو ولکانا خیلی کینا وای عدل دای کینا وای رجایه په وهله وهله وواژه قمانات غوښتل مې چې مخه ونیسم خو خدای دې وبخي درې کاله عمر دې سخت تیر شو یو څه مودې لپاره آرام وکړه تر څو چې ښه شي تر هغه وخته به نوې دانه دې هم معلومه شي کمانډان صاحب زه خپل او خپلوان هیڅوک هم نه لرم که اجازه راکوئ له سنګوریانو سره به پاتې شم کمانډان صاحب ډېر ښه کار به وشي که تاسو یې مناسب ګورئ له موږ سره به پاتې شي سمه ده سردار ژوندی اوسئ قمندان صاحب له سخت پړاو نه ووته تدبورا په مثال راشه لکه بورا در پسې پاڼې پاڼې شوما کچې لما نہ جدا کیگی دا معلومی گی چب مڑ لا غم شما تمی دہالا ہے او خبر نشوی اخ پلو بینو کی مزڑا او تلی دنا تیر شو او حغا وقتو نا تیر شو چفتی دن بد جانا نمڑی دما گران دگرانا ستا جدائی ہے ستا جدائی ہے گران دگرانا گران دگرانا ستا جدائی ہے ستا جدائی
اصلی چای مودم کړای پیرکی همشته زرکه ورازه او کنه یم زلال زرکه ورازه کور داسه مکوا او پوره بچی واسه بووسم خیر دلیکس محلت درکی اصلی نور نو شاهی نشته جوان داسه مختنه زی باید لدی خبر سره عادت شي په داسې تیرو یادونو سره ژوند نه کېږي اصلي زه ژوند کول غواړم دا خیر دی مه یوازې پرېږدئ اصلي ګوره موږ څه کوو پوهېږې دلته به دوه رکاته د حاجت لمونځ وکړو او خدای ته به دعا وکړو هغه وخت دې بیا ټولې ستونزې له منځه ځي ریختیا وایي جلی کله ناکله زه د حاجت لمونځ کوم خدای ته دعا کوم ډېرې ښه اغېزه کوي ته څومره کم عقل انسان یې د دې ښځو غوندې هم نه شي کېدلی ګرانه د انسان غوندې لمونځ دې وکړه عبادت دې وکړه دا چې کله چېرته مړ کېږې معلومه نه ده یا ژوند دې ته نوی چې دې کوې ځه کول د انسان پر روح باندې ډیره ښه اغېزه کوي والله چې ریښتیا وایي کله چې زه لمونځ کوم ډیره خوشحاله کېږم سردار امر وکړه قمندان صاحب تورن ویل کان درې کاله په سخت حالات کې وو په هغه پام کوئ امر پر ځای کې قمندان صاحب شرفان بیا څه پلان لري کمانډان صاحب یو کس بیا جنرال ستاره جنرال را روان دی وروره دا ځل دا کار خلاصو خلاصو یو وروره ډېر د فشار لاندې یو مخای بندو ورا
کماندان صاحب کماندان صاحب به ځای حرکتونه کې به شرفه که به ځای حرکت وکه مغزه ده شینده ودارېګه والله چې کوم بد نیت مې نه درلوده جنرال ته مې یو اړین خبر ورکوو پرېږده سردار چې ووایي جنرال صاحب کورنۍ مې په ګواښ کې ده د هغوی نه ساتنه وکړئ خیر دی کورنۍ دې ولې په ګواښ کې ده زه د سازمان یو پخوانی خبر رسوونکی یم ځینې معلومات مې ترلاسه کړل د همدې له امله د څه شي معلومات دې ترلاسه کړي کیټ د کوردانو د غچ اخیستلو غونډ ټوله یوه بهرنۍ لوبه ده بهرنیانو ته پکې کار کوي کماندان صاحب کورنۍ مې په تورس بڅو کې ده سمه ده تا کومه مهمه خبره کوله ووایه که نه لوری ورته بدل کړی کیټ ته کار کوي هغه څوک دی د چا لور یې بدل کړی ووایه که نه دا مړ شو کماندان صاحب کورنۍ باید پیدا کړو سردار کیدای شي هغوی پوه شي چې د چا لوری یې بدل کړی دی ارمان فرزکی قمندان صاحب شاهین راغلی شکر خدای شاهین راغلی شاهین څه خبره ده اصلی هیڅ شاهین راغلی پوهیږم اصلی څه خبره ده اصلی زینب کله چې زه ویده وم شاهین راغلی و زه پټه کړم او لاړه اصلی ما ته پټه کړې نه هغه شاهین و زه پوهیږم وګوره هلته دی شاهین اصلی ودرېږه اصلی ته دلته څه کوې جنرال اجازه راکړه د یو څو مودې لپاره دلته اوسېږم لکه چې خوشحاله نه شوې دا د شاهین ځای دی دلته نه شې اوسېدلی زه نه پوهېږم دا ځای ما ته راکړه او دا شاهین څه دی هغه چېرته دی اصلي څه وشول کومه بده خبره مې وکړه اصلي څه وشول ته ولې ما ته داسې رانږدې کېږې ها اصلي ګرانې زه تا پسې ګرځېدم دنده لرو زر کوم اوزو سمه ده ډاکټره ته لاړ شه زه مې وسله راخلم راځم زه هم له تاسو سره ځم اتله موږ سره څه کوئ چې زه تورمه اتله که چې کومه ستونزه لرې یا دا چې فقط د خراب شوی اته رخصات یې زه لاړ شه په ارامه ویده شه دلته زما زړه تنګېږي زه هم له تاسو سره ځم سمه ده راځه هسې نه موږ په خپله خوښه دې باندې چکر ته ځو راځه کماندان صاحب زرگاوی موزی و نیسای جلیلا دان آزادا رسیلی تنگوری از آزادی و تختای
ودرېږه چلی چېرته اوس نه کېږي زرکوه زلو تاسو سره ګورم زرکوه زرکاوی زور زرکاوی جلیلا نازا پیدا کای سمات از پیدا کوم اصله زان پام کا سمات هغه دلینه هم د شاهین او هم د نور ټول شهیدانو غچخلم جلیلا زرکاو مون جنا نزو شاهین باندې پام کړو چې نوای مرشوای ا فارکه اصلي مخکله واده کولو نه کونډه شوی شله پاسر کی هغه ما وشلا ډیر زړه وره چالاکا و خیاره خود مار کوله کی ځان غورځوي اصله تو ځان پام کاوه شاته لاړ شه تورانا ما سره کار ملدا زه تورانیم ستا په ساریم هیر دې کړن دا بیا خپل په خپل رتبې سره ما ته ځان هي نازا او تختی د کمانډان صاحب هغه رزیل به بیا ځان چټه پټ کړی وي څه مولا ستاره وړل لبادا مرغ چ په وخت ونه رسیدو نازا رزیل ټوله کورنۍ وژلې ده زموږ مایز کې او خاين شته چې خپل لورې بدل کړی او د کوردانه لغون سره مرسته کوي لبادا مرغ چ تر وسم نه پیژندل کې دې شي د ستوکوي چې خپل لورې بدل کړی وي کې دې شي کاستل جنرال سره خبرې کړې وي دروغي ویلې وي شان داسې یو خبره به جلیلا نه داسې کار نشي کېدلای کېدای شي جلیلا د دې لپاره چې د اسکارو فکر خراب کړي دای ولوبه کېدای شي دا چې څوک رښتیا وایي څوک درو وایي به خنه باندې میږي کومه نن ځای زه خپل مایز کې د جاسوس بوې ساسافه بیاقل تبل زینه او چې د شاهین ځای ور کړی دی نه نه و اصلي که شاهین راشي دا بیاقل څنګه دی خطر ګوري ډیر اندېښمن دی
هر څه پوه شوم. شاهین ستا کوژدن و په کومه ورځ مچې واده و هغه مړ شو. شاهین نه دی مړ شوی، پوه شوې؟ زه باور نه کوم. په هر حال بیا هم زه ډېر خفه شوم. تا ته څه؟ ولې خفه شوې؟ آن تر اوسه خو ته ما نه پېژنې. یا خدایه توبه، د هغې خبرو پسې مه ګرځه، لږ حالت خراب دی وروره. زه یوازې دا غواړم چې اصلي سره ملګری اوسم. قومندان صاحب، سردار قومندان صاحب تاسو ته په تمه دی. سمه ده، درځم. تاسې ته ښه ورځ غواړم. تا ته هم توره نه. یو ښه ځوان دی، انشاءالله له اصلي سره به ملګری شي. انشاءالله. هغه سړی رښتیا ویلی دی. دا چې هغه وویل سازمان کوم کس لوری بدل کړی، دا خبره رښتیا ده قومندان صاحب. موږ نه پوهیږو چې څه رښتیا دي قومندان صاحب. که د هغه سړی موخه دا وه چې موږ ته دروغ وایي، نو سازمان به هغه نه واژه. د دې لپاره چې ونه وژل شي سازمان نه تښتېدلی دی. همدارنګه هغه ولې د کردانو د غچ اخیستلو غونډ یاد کړي؟ بیا هم که وایي چې دروغ ویلی دی، نو سازمان بیا ولې د هغه کورنۍ ووژله؟ د هغه سړي خبره رښتیا ده. زموږ منځ کې داسې یو کس شته چې خپل لوری بدل کړی. زه تاسې غوښتی وم. جنرال په تمه دی. ستا د اظهارات اخیستلو لپاره یو هیات راغلی. معنی اظهارات اخلي؟ درې کاله د سازمان سره تیر شوي دي. هرو مرو له تا نه ځینې پوښتنې لري. کوم دردونه مې چې لیدلي هغه ماته په یاد راولي. آرام اوسه، لږې خبرې او یو څو پوښتنې درنه کوي. ما ډېر سخت حالت لیدلی، کمزوری شوی یم قومندان صاحب، خو که تاسې ما سره اوسئ. بلکانه، سمه ده وروره، د جنرال نه اجازه اخلم ستا څنګ ته. سمه ده؟ سمه ده قومندان صاحب. و دې ویل ته یې ډېر ځورولی. هو قومندان صاحب. له تا نه د څه شي په اړه معلومات غوښتل؟ پوګانو په اړه دا چې څنګه یې ساتي، قرارګاه کې د عسکرو د شمېر په اړه، او دې ته ورته نور پټ معلومات. هیڅ معلومات دې ورنه کړل؟ نه، ومې زغمل. ډلګۍ مشر رجې څنګه ووژو؟ پوهېږم. چا ووژو؟ ما نه دی وژلی، د سازمان کسانو په وهلو وهلو وواژه. قسم خورم. کومه خبره پټوي قومندان صاحب؟ د پوښتنې په وړاندې داسې چلند ما سره ځلې لیدلی. جلیله، بیړه مه کوه، وروسته بیا پښیمانه نه شي. سمه ده؟ کومه خبره چې رښتیا وي هغه بیا قسم خوړلو ته اړتیا نه لري. فکر کوم همدومره بسنه کوي. قومندان صاحب، زه یوه پوښتنه کولی شم؟ ډلګۍ مشر رجایی وواژه، خو ته توره نه، ته یې ولې ونه وژلې؟ ویې نه وژلم، زه هم ډېر وهلم، خو ما وزغمل. همدارنګه دا چې زه ژوندی پاتې یم، تاسې خوشحاله نه یئ. بلکانه، دا څه ډول خبرې کوې؟ ښکاره ده چې موږ خوشحاله یو. خو که د اردو په اړه له تا نه کوم معلومات اخیستل شوي دي، باید موږ ته یې ووایې. هیڅ کوم معلومات یې نه دي ورکړي. دا
بیغمه اوسی. زه بیغمه نشم اوسیدلی ملگریه. ولکانا شفا دی وی ژوندی اوسی قمندان صاحب. ښه دردیږم قمندان صاحب، کله چې هغه ورځې را په یادیږي ډېر دردیږم. ولکانا ځا ته لاړ شه، لږ ارام وکړه، مه خفه کېږه، په لږ وخت کې به هر څه ښه شي. له مرستې نه مو ډېره مننه. جلیلا هغه څه ډول پوښتنه وه؟ څه ډول پوښتنه وه؟ پوښتنه مې وکړه چې ته یې ولې ونه وژلې. زه تا پېژنم، چا چې خپل لوری بدل کړی وي فکر کوم چې هغه ولکان دی. هو قمندان صاحب، یو جاسوس را پیدا کېږي او د داسې یو تورن خبر ورکوي چې هغه درې کلن سازمان سره وي. له بلې خوا نه کوم کس چې غوښتل موږ ته د هغه پټ معلومات ووایي، هغه او د هغه کورنۍ به وژله. دا ټول هسې تصادفي خبرې دي. تورن وویل چې سزا یې راکړه خو معلومات مې ورنکړل، خو ډلګی مشر یې وژلی دی. تورن یې ژوندی پریښی دی. دا عجیبه خبره نه ده قمندان صاحب؟ جلیله زه ولکان پېژنم، هغه یو هېوادپال او ډاډمن هلک دی. د دې پر ځای چې ولکان خپل لوری بدل کړي، مخکې له هغه نه ځان وژنې پوه شوې؟ پوه شوم قمندان صاحب، خو که تورن خاین وي هرو مرو له کوم چا سره اړیکه ټینګه وي. جلیله کله ناکله ته خپلې خبرې نه تېرېږي. امرشا یو څه ووایم، تا ولې دومره ډېر اندېښمن ښکارې؟ مرشا زما ذهن ته یوه ډېره ښه خبره راغله. مرشا یو څو هوایي پوکانې پیدا کړه، ځان دې ور پورې وتړه، ځان ته دې هېڅوک نږدې مه پرېږده، سمدلاسه په هوا کې پورته شې، تازه هوا به واخلې. یا ډاکټره ملنډې مه وهه، سما ده مه غوسه کېږه. ما وویل چې لږ به وخندوم خو بیا مرشا په غوسه شو لاړو. یا جلیله وروره، ته داسې فکر کوې چې ولکان به خپل لوری بدل کړی وي؟ د همدې لپاره زه فکر کوم. هغه تورن زما هیڅ خوښ نه شو. هغه تورن یو ناڅاپه له کوم ځای نه پیدا شو. زه په دې تورن باور نه کوم. اصلې د څارنې لاندې نیسو. وګوره که د تلیفون کومه شمېره ورسره وي یا کوم بل څه ورسره وي زر کوه.